روس وال کړي دي چې زمون په ملکونو کې او پالاقو کې دا طریقه ده چې کله یو پروګرام شروع کیږي کغه دینی پروګرام کغه دنیوي کغه په مدرسه کې کغه په سکول کې کغه اجتماعي کغه هر څه نو دغه شروعات ته تلاوت نه کوي آیا دا طریقه صحیح ده او کنه؟ دا ښکلی سوال کړی. الجواب الشيخ بكر أبو زيد رحمه الله السعودي عربي ومشهور عالم تيرشي أغدا خبره كيوي وبدعاتو كي يو بدعات داده چه دا الدين پا مشرانو كي دا كارنو أغدا پروغرامونو افتتا كول دا قرآن الكريم دا تلاوت سرا زما دا خبره كاوري نو ديسي پسرسي نباوري كوري دا جذباتو خبره ندي دا يوني مؤلو ناشنا مولیان دی رویه وی دا پروگرام پاولی که قرآن مو آئے دا اس مولا دیزا ویلک سب روکی چی خبر واضحش تو پوئی نی پا علم مرچ علم ستا ہوئی دین ستا ہوئی دا پروگرامون او اجتماعات دا دا سلف و پوخ کی شوی دی کنی شوی اگوی را جمع شوی دی کنی را جمع شوی ہر سا شوی دی خوب یوزی کی سوک منت نیش خوئی چی اگوی ابتدا دا قرآن نکری چی او کس طرف آسی اول دیتی راوتو کی تدقونه نگی ثابت اول پیر ده مسلمانان و بتاریخ که دا کار را غلی ده پا دیار لسوا دو سلویخ هجرائی کی دیار لسوا دو سلویخ هجرائی کی یعنی ده پیغمبر ده وفات نا دیار لسوا او دو دیر شکال بعد دا کار را غلی ده مسلمانان و بتاریخ کی دا مخی مسلمانان و دا کار نکو نه ده دغوی طریقه و ده وروست شوروش نو نه صحابه کرامو کرده ده نه تابعینو کرده ده نه تبع تابعینو کرده ده نه سلور امامانو کرده نه دغوی پا دور که داو ده وروست را آگه بیا بیدا خبره یاد ساته دینی پروگرام چی شروع که دینی لکه مدرسه که اجتماع ده جامعه که اجتماع ده مسابقه ده یا مقابله ده منگوی دغوی پا اوله که ده نره ثابت پاتی لبی دنیاوی کارونش باز با دا کرکت تورنمنٹ شروع کئی نو باولا کسو کی تلاوتو کی خواہ تلاوتو نا دیر پاری تبیل کرکت تورنمنٹ شروع کئی یا بل تیسی باز دا گناہ کارونا لکو دیسی مقابلہ چپاغی کی او دا خبرم شیخ بکر ابو زید رحمه اللہ کردی دا وی باز با سودی مقابلہ یا با دا غیر جواری بای او دا دی مقابلو باولا کسو شی تلاوتو شو داخو دا بدعات تیوکو دا اللہ دا کلام بیزتی دی موکنا او دا دا شیخ بکر ابو زید رحم اللہ کتاب دے تصحیح الدعا پا ایک اگر دا خبر کردی دا حاصل دا شو چی دا دا صرفو نا نری سابس کلنا کل کچرتو شو اس خبران چی کل عادت تی جوڑا زمان خلکو تی عادت جوڑ کردی زمان خلکو تی سجوڑ کردی عادت ہمیشہ جی پروگرام شروع کی نو پاولا کسی تلاوت کی دیسی ناروان او کچرت یو علاقه کی یو ملک دا عادت نده خو یو پیر دیسی وشوا چی یو پروگرام شروع که دو چاول مشوره ور کرده چی را پلانه دی بگلک تلاوتو کی باولا کی جایز دی کنی جایز جایز والله اعلم او دا مصرف تاسو اول پیر وری دلی دیسی دا کنه نه دا علم برکت والله سبحانه تعالی من طول تدغ برکت نصیب که